بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. امید لرم چې تاسو ټول به ډیر زیات خوئ. نن زمونږ نوی سبق دی تختی نمبر 4. تختی نمبر 4 د حرکاتو په باره کې دی. د دې نه مخکې چې مونږ کومې تختیانې وي، تختی نمبر 1، تختی نمبر 2، تختی نمبر 3، په هغې کې مونږ هر حرف چې دی هغه د هغې نوم زده کو او د هغې د ویلو صحیح طریقه یې زده کړه، د هغې نوم یې زده کو. اوس دا تختی نمبر 4 چې دی په دې کې هم حروف ورکړي دي، لیکن دا حرفونه چې دي که دا ته تاسو سوچ وکئ، په دې له پاسه او لاندې څه نښې ورکړي دي. دې ته وګورئ، لکه اوس دا جیم دی، د جیم له پاسه دا نښه ورکړې ده، دا جیم دی د جیم لاندې نښه ورکړې ده، جیم دی د جیم له پاسه دا نښه ورکړې ده. نو دا نښې چې دي دا به دي دا څه لپاره په قرآن شریف کې راغلي دي او د دې نښو مطلب څه دی او دې ته څه نوم وایي. نو نن به مونږه دا نښې زده کوو. نو ګورئ دا الف دی، خو چې دا خبره یاد ساتئ چې په الف باندې له پاسه داسې نښه راغلې وي یا لاندې ته داسې نښه راغلې وي یا له پاسه پې داسې نښه راغلې وي، نو دې نښو ته دې الف ته به بیا مونږ الف نه وایو بلکې دا به حمزه وي. نو دا اوس حمزه ده. اوس په دې حمزه له پاسه چې دا کوم پرته نښه ده که نه، دې ته څه نوم وایي؟ زبر ورته وایي. څه وایي ورته؟ زبر. لکه په حرف له پاسه چې داسې پرته نښه راشي نو هغې ته زبر وایي. د حرف د لاندې چې داسې پرته نښه راشي دا اوس لاندې دی، ګورئ دا لاندې ده او دغه له پاسه ده، نو دې ته بیا زیر وایي. او حرف له پاسه چې کوم داسې پرته نښه راشي خو د واو په شان کچ واو په شانتي نو دې ته بیا پیش وایي. نو دغه شانتي دا سبق چې دی که دې ته تاسو سوچ وکئ، نو لکه اوس په دې جیم له پاسه زبر راغلی دی، په دې جیم نه لاندې زیر دی او په جیم له پاسه پیش دی. خو که دې زبر زیر پیش ته تاسو وګورئ او زه تاسو ته یو بل ځای کې هم رالومه، خو هغه به د دې نه لوکټي بدل وي، یعنی ولاړ ولاړ به وي. دې ته وګورئ په باله پاسه چې کوم دا هم زبر دی خو دا ولاړ ولاړ دی، دې ته کړي زبر وایو. صحیح ده جی. دا به بیا په تخت نمبر 12 کې کخیري وایو. دا لام دی، د دې لاندې هم نښه ده خو پرته نه ده، د هغې په شانې پرته نه ده بلکې څه ده، نو دې ته به بیا موږ څه وایو؟ کړي زیر. صحیح ده جی. او که فرض که هغه پیش الټه کړي نو دې ته بیا الټه پیش وایي. دا سبق بیا یې زده کوو. راځئ اوس نن مونږه نوی د تخت نمبر 4 دا سبق زده کوو. نو په دې کې که مونږ تاسو سوچ وکئ نو دې ته زبر وایي، دې ته زیر وایي، دې ته پیش وایي، او دې درې واړو ته په جمع باندې حرکات وایي. څه وایي ورته؟ حرکات. څه وایي ورته؟ حرکات. نو که تاسو نه څوک تپوس وکړي چې حرکات څه ته وایي یا حرکت څه ته وایي، نو حرکت یو ته وایي، زبر ته جدا حرکت، زیر جدا حرکت او پیش جدا حرکت، او درې واړو ته حرکات وایي. په پښتو کې ورته حرکتونه وایي. حرکات او حرکتونه. نو نننی سبق زمونږه د حرکتونو په باره کې دی. حرکت ورته ولې وایي؟ تاسو ته پته شته؟ حرکت ورته ځکه وایي، حرکت څه ته وایي؟ یو شي له حرکت ورکول. دلته کې حرف چې دی موږ د هغې نوم نه لوست، دې له به یو خاص قسم حرکت ورکوي. لکه اوس دا حمزه ده، نو حمزه به نه وایو چې حمزه، که جدا جدا وایو نو حمزه او زبر، حمزه زیر، حمزه پیش، ها زبر، ها زیر، ها پیش. نو دې خو تاسو ټول ویلی شئ. لکه اوس ګورئ دا ځای ووایئ را زبر، را زیر، را پیش. ټیک شو؟ دا ووایئ کاف زبر، کاف زیر، کاف پیش. نو دې ته دا طریقه چې ده نو په داسې طریقه به مونږ دا په قرآن شریف کې بیا نه وایو. دلته خو مونږ صرف د زده کړې دپاره وایو چې حرف نوم والو او د دې حرکت نوم جدا والو. دې طریقې ته ویلی شي جوړ. وړو ته مونږ نوي زده کوونکو ته مونږ دا طریقه مونږ زده کوو چې د حرف نوم والی او د حرکت نوم والی جدا جدا. نو دا دې طریقې ته خلک جوړ وایي. نو دا خو صرف د حرفونو نومونه دا خو اساني. خو اصل طریقه چې ده هغه دا ده چې مونږ په قرآن شریف به روانه وایو. نو څنګه به وایو چې په قرآن شریف کې حمزه راغلی له پاسه بې زبر راغلی، نو څنګه به وایو؟ د حمزه خپل اواز دی. د حمزه اواز سره آ آ، د حمزه اواز سره آ. دې ته به داسې مونږ نه وایو چې ها، ځکه چې د حمزه خو نوم و، اوس اواز چې دی چې دی هغه سره آ. نو د زبر د ویلو خپله طریقه ده چې په کوم حرف له پاسه زبر راشي نو د هغې د ویلو سره خپله طریقه ده. صحیح ده جي. نو څه طریقه ده هغه به اوس موږ زده کوو.
خو د هغې نه مخکې زه تاسو ته حروف هجا ته واپس راشم او دلته کې زه تاسو ته دا پنسل راوالم او تاسو ته وکاږم چې لکه اوس دا باره په دې لپاسه زه زبر وکاږم نه ما زبر ویستو په تا لپاسه زبر دا زبر دا زبر دا ولې زبر دی ځکه چې دا زه په حرف لپاسه وکاږم صحیح ده جی اګه دا څومره په سین لپاسه په شین لپاسه په صاد لپاسه په ضاد لپاسه په طا لپاسه په ظا لپاسه په عین لپاسه په غین لپاسه په فا لپاسه ټیک شو نو داسې نښه پرته نښه چې هغه په حرف لپاسه راغلی وي نو دې ته مونږه زبر به وایو ښه خو چې کله داسې نښه چې هغه د حرف د لاندې راغلی وي که نه لکه اوس ګوره دا الف دی نو بیا لاندې نښه راغله د الف نه حمزه جوړه کړه د با لاندې راغله تا د لاندې راغله د تا د لاندې داسې نښه راغله جیم د لاندې راغله ټیک شو د ح د لاندې راغله د خ د لاندې راغله د دال د لاندې راغله د دال د لاندې راغله د را د لاندې راغله د زا سین شین صاد ضاد د لاندې نو دې ته به بیا موږ زبر نه وایو بلکې زیر به وایو نو دا خبره یې یاد وساتئ ټیک شو اوس که فرض که به دې لپاسه داسې د واو په شانتي نښه راشي څه په شانتي د واو په شانتي نښه نو موږ پسې به دې پسې راغه راولو ولش نو ګورئ د پاس سري ګول غونده کې د واو په شانتي او داسې غونډ غونده کې راشي نو دې ته به بیا موږ وایو پیش دې ته به څه وایو پیش څه به ورته وایو پیش ټیک شو که نه نو تاسو به اوس په دې خبره پوه شوي په طا لپاسه ما پیش ویستو په ظا لپاسه مې ویستو په عین لپاسه مې ویستو په غین لپاسه ویستو په فا لپاسه ویستو نو دا به تاسو زده کړئ نو راځئ اوس خپل هغه سبق له چې کوم ځای کې هغو په خپله لیکلی دی نو دلته په حمزه لپاسه څه ورکړی دی زبر دلته حمزه لاندې زیر حمزه دا به ویلو طریقه سره کله چې زبر راشي نو د هغې خبرو طریقه دا نه چې خوله به کولاو کو او اواز به ورسره کولاو کو خو یو خبره به یاد ساتئ چې راکاږئ مې نه ګورئ چې راوښکدو غلط به لکه څنګه ګورئ وای وای به غلطي جټکه به هم نه ورکوو به هم غلطي حمزه به هم نه وایي ځکه چې دا خو نوم و دا خو موږ د عزت لپاره نوم زده کړو چې دا یو حمزه اصل ویل طریقه سره د زبر د ویلو طریقه سره لکه اوس دا درې هره طریقه زده کوي نو دا سره ها اوس وایي و چې زیري نو په زیر کې به دا خبره یاد ساتئ چې خوله اواز به ښکته کوي خوله به پې هم ښکته کوي اواز به هم ښکته کوي ای شاباش چې پیش نو دواړه شونډې به راغونډې کوي نو اواز به په خپله راټول شي او نو څنګه شو ای او راځه اوس وایو دا وایي لا لی لو کا کی کو هسې نومونه یې والئ جوړ چې ورته وایي طا زبر طا زیر طا پیش دا یې نومونه شو ښه وایي جیم زبر جیم زیر جیم پیش غین زبر غین زیر غین پیش دا د دې هسې نومونه اخیستل شو دې ته جوړ طریقه وایي اسو روان چې وایي یو اواز به دې جوړوي لکه اوس وایي یا یي یو دا وایي جا غلط شوې راکاږه مو جه جی جو وایي خو خي خو په دې کې به زده کوونکو خوږو دې کې به دا خبره یاد ساتئ چې څنګه چې په حروف هجا کې ویلو که نه چې غټ حرفونه چې دي هغه ووري خا صاد ضاد طا ظا غین قاف نو دلته به هغه غټ حرفونه غټ وایو لکه دا یې بیا شنه ورکړي ګورئ غا غي غو خا خي خو قا قي قو دغه شانتي صا صي صو دا شنه چې ورکړي اووه حرفونه دا به غټ وایو صحیح ده جي خو په دې کې یو خبره یاد ساتئ ما تاسو ته په حروف هجا کې ویلي چې را چې دا را هم شنه لیکلي دا به غټه وایو خو دلته کې خبره واضحه شوه هلته کې ما تاسو ته ویلو چې په را باندې کله زبر راغلی دی اوس ګورئ په دې را زبر راغلی په دې را پسې دا یې شنه لیکلي دا منځنۍ دا را زیر پې ورکړی دی دا یې شنه نه دی لیکلي مطلب دا دی چې په را باندې زیر راغلی و که نه لاندې داسې نښه راغلي وه نو بیا به دا نری ویلی کېږي ری او دا به غټه وایو را ری رو را ری رو شاباش وای ف بی وای و وای می وای سو نو دا زمون نوې سبق و اوس زه تاسو نه تپوسونه کوم تاسو مالا جواب راکوئ چې تاسو یې څنګه وایي ښه جی زه تاسو نه تپوس کوم تاسو به اوس مالا د خبرې جواب راکوئ چې تاسو یې څنګه وایي ټیک ته جی نو راځئ چې وایو جی وای دا جا دا وای ضي دا وای دی دا وای حي ټیک شو دا وای ضي غټه ټیک شو
دغه شانتي دا وای لو، دا وای غي، دا وای شي. غلط شوي، شي نه کنه، د زبر اواز به زیر نه ورکه، اخو زیرو شا. دا وای کا، نه غلط شوي، دا خو پیش ته پکا پانی کو شونډي به راټولي کا. دا وای طوا، غلط شوي، طوا باندې لپاسه زیر دی لاندې، لپاسه پې زبر نه دی، زبر خو دلته کې دی، دا چې دی دا طوی دی. نو انشاءالله دغه شانتي پریکټس چې دی هغه به ځان نه په قرآن شریف کې وکړئ. په قرآن شریف کې به راوالی چې په کوم حرف لپاسه زبر یې خوله اواز پې کولا وهئ، چې په کوم حرف لاندې زیر یې خوله اواز پې ښکته کوئ، او په کوم حرف باندې پیش وي نو خوله او دواړه شونډې به پې راټولوئ. دا چې دا د دې حرفونو د ویلو طریقه ده. نو دا به تاسو زده کړي وي او په دې باندې به ښه انشاءالله پریکټس وکړئ. غټ حرفونه به غټ وایئ، په را باندې چې کله زبر راشي نو غټه به وایئ، په را باندې چې پیش راشي نو غټه به وایئ، د را د لاندې چې زیر وي نو را به نرۍ وایئ. سخت حرفونه به سخت وایئ، هلته کې مونږ ویلو اته حرفونه په حروف هجا کې مونږ ویلي وو، هغه به تاسو زده کړي وي انشاءالله. نو دا زمونږ نوی سبق و، او انشاءالله نور سبق به مخې ته په نوي تختې نور تختې کې د حرکاتو نورې قاعدې دی به وایو. خو زبر او زیر پیش ته خلاصه څه شوه؟ زبر زیر پیش ته څه وایي؟ حرکات. یو ته حرکت وایي، ډېرو ته حرکات وایي. او که زبر حرکت راشي نو خوله اواز به کولاو، که زیر حرکت راشي خوله اواز به ښکته کوو، او پیش حرکت چې په یو حرف باندې راشي نو دواړه شونډې به پې راغونډو. الله یو ښه ساته، الله یو آباد ساته، او خپل ځان خیال ساتئ او خپل تلفظ باندې محنت وکړئ. انشاءالله قرآن شریف زده کول ډېر زیات اسان دي. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.